کې ګرځېلې ونی زما د کلی خور بیخي زما پرنګ دی اوس زما د کلی خور بیخي زما پرنګ دی اوس نامه هغه د وجود هغه پاتې نه دی چې زه یې مړ کړم زه یې هیر کړم نو بیا ولې راځي چې زه یې مړ کړم زه یې هیر کړم نو بیا ولې راځي چې سه یې شاته پاتې نه کړل په شا ولې راځي زما په غم باندې غمجن خلک د فکر وکړي هغه چې نه راځي نو هسې دنیا ولې راځي زما په غم باندې غمجن خلک د فکر وکړي هغه چې نه راځي نو هسې دنیا ولې راځي شرمېږې نه چې ته زما نه دا پوښتنه کوې شرمېږې نه چې ته زما نه دا پوښتنه کوې چې دا غوټې د لیونتوب لا پتا ولې راځي شرمېږې نه ځکه هغه یاد کړی نه یم نو بیا څه کېدی شي ځکه هغه یاد کړی نه یم نو بیا څه کېدی شي چې نن سبا زما په زړه کې هوا ولې راځي منم پښتو ده خو په زړه کې شدید درد لرم منم پښتو ده خو په زړه کې شدید درد لرم هغې ته مخامخ کتی شم آیا ولې راځي دا پښتونخوا د خلک رزق په تیاره کې ګټي دا پښتونخوا د خلک رزق په تیاره کې ګټي دلته کې څه کوي او دلته رڼا ولې راځي دا چې مونږ دواړه منکر اوسو د یو بل د عشقه دا چې مونږ دواړه منکر اوسو د یو بل د عشقه چې یو بل ته مخامخ شو جړا ولې راځي دا چې مونږ دواړه منکر اوسو د یو بل د عشقه خو چې یو بل ته مخامخ شو جړا ولې راځي د دروازې په شا ماشوم تشوګویا منصوره د دروازې په شا ماشوم تشوګویا منصوره چې خلک دلته کې سار او سبا ولې راځي زما په درد باندې غمجن خلک د فکر وکړي هغه چې نه راځي نو هسې دنیا ولې راځي شرمېږې نه چې ته زما نه دا پوښتنه کوې چې دا غوټې د لیونتوب لا پتا ولې راځي دا چې مونږ دواړه منکر اوسو د یو بل د عشقه خو چې یو بل ته مخامخ شو جړا ولې راځي د دروازې په شا ماشوم ته شو ګویا منصوره دا خلک دلته کې سهار او سبا ولې راځي